دا د مړلیو دوه واده په هغه شوق سره ما دې سره اواز کوي وایي دوه میټر کالته کې انشاء د بل په لاس کې لاس پړه وایي دوه میټر کالته کې انشاء د بل په لاس کې لاس پړه میر پیپا وایي چې نورې مرغۍ والو دي خبره راځي په نه کېږي زمو دیا پر مشرا